برو کنجر توب نشتر حالونو او کلبونو تلاڑو او دا غریبانو کنجر توب سرکونو تروت یو تمیا غورزوی زمونگ علاقه کی وادو نو بینڈ ور سرو دا سرو جامو والا بینڈ رووتو چی دا سرکاری دی که پرائیویٹ تی نو اغرز دی اغرز دی اغرز دی اغرز دی علاقه تاوالی این یار جی سوکو علاقان دیو ادا علاقان ستا پا خزاوا چو دسپی بچیا مولیان اوز دا لور دوا دا کارڈ چاپ کئی مولیان راشی جی پا دواگان ایروز خط کئی غریبا کمزور دا داسی سنڈاگی لے ورکڑی دا جماعت تم چے ہن ہن استاد راشی نو او چنیا تا پا خزام دا چنیا واچو جماعت تجر جے اے چنیا تا پوزے والی نو دے غوڑی دلے تا جماعت والی گندہ دے پتا ستندر پریوتے دے خود تی صفا کا کن تا سپا گرنیٹ لگے دلے جماعت ترانا نو دے او خیرنو جارو روالا او جاروی کا کن پا خواب گیر خریلو پا دے موٹر سیکل خزی گردو لی اس گیری والای پا ما چلتا تیری گی نو موٹر سیکل رو کی خزی تمام خی چه داد استاسو دشمن نا یو تای چه زو خودم ناغور تی مئی ورکی گیرو والا ندا گیری چه از دا گورم کنا نما تا دا خان خبر را یاد شی یو طالب تیویلی ملاسد ستا دا گیر خدا که زما دا سپی دا لکای خدا اگه ارتیل ما تا پتا نیشت ولی وی کئیمان تیر کو خستا دا سپی دا لکای نخدا او کئیمان تیر نکو ستا دا سپی لکای تی خدا نو چو بربند خدا پا موٹر سیکل پا زان پسی سورکڑی و گیره می دی گیره نا سپی لکای خدا کنده نا دا چی دی گیری نو نیسم وای نو دا لاس با کل را دی ماگی ما اوز کمزور ایم شم گرده دی نشم من دی گیری نمی نیولی ورطا ایم سنگا چل دی او دا خدا را تا ولاری اگر را دیو بزرگ را سر ناستو نیو خان را ری ندر نیو خان را خان را مکینو لخوزی دی ولی کی خو خوڑی لاندی نا کسا چل دی دا عدت بمون نکلوز تول قرآن لگیا دی پا پاکستان کی اخپو لاندی پیمالی گی خز و نر بیگالا دا قرآن قوانین بخپو لاندی پیمالی گی کپدیز ہے کہ چا دا تعذیرات پاکستان دا دفع خلاف ورزی اکلا پولیس بینی سی کنا او پدیز ہے کہ چا خد ور ترا روانی دا قرآن پا خلاف ورزی اکلا پولیس ہی نیسی نیسی ہے حفاظت ہی گئی حفاظت ہے کہ چا میں زنانا دا چا لاشتی پیونے دا خراوت اندیل دا کنا لا خراوت دیل دا خپل خاون دی چی چڑ دے پا دین پلازا باندے دیوی جڑا دا پلاسٹکو یو گوڑای جوڑا کرے دا پا دین پلازا نو آغا دا ابل اور از راس دا دا کی دا دا نو آغا پلاسٹک گوڑای چی میں ابل اور زولی دا اس چی دا دی کلو نک ملکان پرونا را سی را روان دی او نن را روانو نن بیگالا با تشریف پی خور تا روڑی نو اغیم زان سرا پا ڈیٹ سنو کے دمان کے نولی دی او مغا چل ور تا لکانم کئی دا مور وادم دے دویم میڑتا ودیگی
که خزم دویم سړی ته ودیږي که خورم بل و سړی ته ودیږي ولې ګډېږي نن زمونږ د پښتنو خانان چې دي خانان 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 نه ده خر زامن هغه ورځ یو ما ته ووی پلانی ځای ته تللی وم دا چڼی مڼی ملته ډېر و چڼی مڼی ملسه ویل چڼی مڼی ما لعنت ستا په دې خوله شه چې دا خبره دې وکړه کوم هلک چې په کالج کې سبق وای هغه ته سټوډنټ وای وای که نه د لارډ میکاله انګریزي چې اے بی سی ڈی وای او ون ټو تھری وای هغه سټوډنټ دی او چې سو قال قال رسول الله وای هغه چړې مړې دی دا مردار چې مړ شي دی ټولو مولیانو او طالبانو ته ما ویلي دي چې وسم کېږي او دی مردار شي په دې خوله کې ورته متیازې کوئ زمونږ په پا پاکستان کې لویه کعبه چې ده د پاکستان حکمران طبقې کعبه چې ده هغه امریکا ده هلته لاړ شي ورته سجده ولګی او ورته ووایي چې سبحانه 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 صدر بش سبحانه صدر بش سبحانه صدر بش چې راپاسي صدر بش په ملا وټپوږي دا مزې کوه بش په ښځه دا ټول پاکستان واچوم تاسو به وګورئ د بش انجام دلته کارپوریشن شریف جوړ کړی دی په دې بار چې ګاډي کې چا ټماټر یا توری او بینډۍ روانې کړي نو د کارپوریشن لارۍ ورپسې ګرځي یا ګاډۍ لارۍ کې واچوتي بوی ولې هلکه وایي تا په فوټپات ګاډۍ روان کړی او زنانه نشي تېرېدی دغه زنانه په تاسو ډېرې ډېرې وجاړه امین کوي دا خپلې ښځې هم در باندې وجاړه دغه زنانه په تاسو ډېرې په فوټپات باندې زنانه نشي تېرېدی 60% به الیکشن ښځې کوي 60% شپېته پرسنټه به در سره ښځې په الیکشن کې ولاړې او تاسو به ښځو له ګرځئ چې نه زمونږ ترور ولاړه نه او زمونږ ترور ده او خور ده او پلانې ده 60% دا به در سره ښځې مفتی محمود صاحب دې خدای پاک وبخښي ما ته ویې ته هلکه الیکشن شوق ولې نه کوې والے مفتی صاحب په آرام کینا بدغو کې به زه څه کوم پیسې ملای کې هلته به راته دا ځای خوځوي هلته به زه تقریر کوم بس رانا هر څه به هېر شي مفتی محمود صاحب داسې وخندل چې سر یې په ځمکه کېښه ما ته ویل بس په آرام کینا توبه م نه لعنت په داسې قوم چې هماغه خلک به اوس بیا راولئ چې د قرآن سټوډنټ ته چڼې مڼې وای وای که نه وای اوس نه لګیا یئ ګډېږئ او ځان له برش ورکوئ چې فلانه کھلوسی ته نه جی انت شا جی انسته کې میری اتنی ٹھیک نہیں ہو جاسی دیکھو وګورئ څوک چې کمزوری و او ښځې نشوې پاس کولې نو یو بل سره اتحاد وکړو چې دا زمونږ غلام زورې پاتې دي ما په تقریر کې ورځی جمعه کې وې مال خدای وې قل للمؤمنین یغض من ابصارهم مسلمانانو ته وایا چې خدای وګوره سترګې ښکته کوي نو یو بوډا سړی ما ته وې ویجی په دې مې عمل کړو زه خو په خزو باندې ورو ختمه څنګه په ورو ختمه بیختی ویل خورا روانه وډاله او ما سترګې ښکته کړې چې مې کته په ورته اله شو نن ګیرو والا خنزیران په نالت شو او بربنډې ښځې په موټر سایکل او په سکوټر باندې ځان پسې سواری کړي
او بیا لاس هغې ښځې کوم دی ښې پاس ودرېږه پاس زه پوره نقشې درته جوړم او بیا ورته ګورئ شاکه ښځې لاس دلته ایښې ایښی که نه ښځې لاس ایښی که نه گیرې والا یې د دې غلام دین نه رانیولې شرمېدل یې پاکستانه اے ذلیل او رذیل ملکه نن گیرو والا خنزیران په نالت شو او بربنډې ښځې په موټر سایکل او په سکوټر باندې ځان پسې سواری کړي د طالبانو ته وایم یو خو خدای ته وګورئ د پنډاو چرګانو بچو هر چا نه سبق مه وایئ اول لږ تلئ چې دا د کوم ځای دی د ده رشته کوم ځای سره ده د ده تعلق چا سره دی د غورغوشتو مولانا نه چې چا سبق ویلی دی په خدای قسم هغوی ته په ژوند رسول الله پټکی را لېږلی دی معین الدین حیدر وایي ټول پاکستان کې به اذان په یو وخت کېږي نو خدای دې کور وران که چې وران شي کراچی او د دې د تیم څومره فرق دی نو په یو وخت به څنګه اذان کېږي او ملا بدسی او پلانې بدسی ملدا وایه چې ملا به په خره سور جومات ته راځي نو نن د جلسې ورځ نه وه نن د ګډېدو ورځ ده بیا مه کوه دا نه پرېږده چې ګډېږي په ایمان درته وایم چې زه اوس تلی شوی که نه چې دا څومره ګډېږي زه ورته یم چې شاباس شاباس او دې ښځو ته یم چې ښه دا ځان وشنه وي شابه او د ډرډرو والا ته ووایم چې دا سومبۍ ښې وشنه وي شابه نن سبا دا چاته مه وایه چې د کوی په غاړه ولاړ یي او داسې داسې چل کوي او ته ورته یې چې ما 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 نه رستو نه ټیله ورکوم چې ځي لاندې خپل سر وخوري زه چا نه یېرېږم شرمېږم نه ستاسو دوا پکار ده تاسو چې جیل ته لاړ شئ په ضمانتونو راوځئ او زه چې جیل ته تلیم شپږ ځله حکومت به ویل راوځه ما ویل والله کې دروځه دا ډاکټر فدا حسین گواه دی اری پور جیل ته راپسې راغی دا دې مخامخ دی درو خلک په مړو وي بس راغی چې یاره دا پیرول دی او دغه دې پلانې ما والله کې وځي نیومه یې ولې او نیولې اسلم خټکی ومه نیومه یې ولې اله به وځم چې دا څلور سوه راسره ټول پرېږدي ایمان دې ته وایي ویزدیګر ملا دې راوځي په زمانه ته دا نور د مور بچی نه دي ما ته پته ده بیګا ما تاسو ته یو ټکی کړی دی سمش ما سره محافظ خانه ده ریکارډ پروت سمش زه په عائلي قوانینو صدر ایوب سره نښتي وو جیل ته یې واستولم والله کې دروځم عائلي قوانین کې څه وو چې ښځې ته به مې اجازت دي چې مېړه ته ووایي چې یو دوه درې طلاق مې کړې خوند یې لا دا وی چې اوس ښځو دله طلاقونه هم درکولې الله دې دې مجلس کې یو پټاخه نه خلاصوي ج تاسو به دا خپلې منډې وګورئ داسې چلو په لکی مروت کې مې جلسه کوله لویه دنیا ناسته ده یوه بجا ده د شپې چپ ان د جلسې په دې منځ کې سپیره وغورځېد چې سپیره وغورځېدو نو اوس سپی خو اوتر شو ځکه چې خلکو کې گیر شو ته په ما راځه او زه په تا راځه چا پکې آواز وکړو چې دا سپی لیونی ده امروتی جبه کې وویل دا امروتی دی دا صدر وایي چې دا سپی لیونی ده
تو پا ما رازا اوزا پتا دا سیکرٹری تبی ویزا ما خیال کوا بیڑا دی غر کرتے چی داست پہلے ہو خدای دی دسی نکی لتاسو پیجن زما پسند پین سٹ کے پیجن دلی ہوئی چی یو بم پا لندائی را پرے ہوتے ہو نو سوک سواد تا تختی دلی سوک لوارگی تا سوک ازارے تا سوک ابتابات تا آیاو نمی تا پو سکو مال کدر گیا ہے نا ماتی ہوا کدھر گیا ہے ماں تو وہی چاٹیاں واسطیاں بیڑا تباہ ہوئے لنڈی تے بم نہیں ٹکے چاٹی جتنا آیا چاٹیاں واسطیاں تاسو پی جانا قربان دا کابلیانو دا ببرو گیرو ببرو تھرونو نا نندروس کن دے عظیم طاقت تا شکاس اگا ببرو گیرو ببرو سرونو ورکو روس کن دے طاقت نن تو سا پورے دا امریکی خورے ہے امریکہ ستا ماما دے دا شریعت بل خبری چی مونگ پا پاکستان کے کہو دا قسم پا خدای دے چی آسی جگت لو جگت ماخ پل مرگرو تاوی چی حلکا تازو دا شریعت بل خبری چی کہوی صدر بوش نم تپوس کرے دے وی چی نا مال چی صدر بوش نہیں ویلی تا پا پاکستان کی شریعت راوستے چی شریعت خو نواز شریف راوست تو پیسے ملے کے اعلانوں کو چی میں نے شریعت بل کو بھی پاس کیا ہے اور سہر لے اور خاک اٹھائے ایڈو ایزر آو آغستا سوکوا سیدہ ازمون سردار آدھا ازمون بہرام کی نہیں زمادی زانو عرض میں ہو سو چکے دا چاپ لاس کی چلو بے گئے اسی نے بے وفائی کی جسے جانے وفا سمجھے امہ خلق ستا پسر سو داگانے کئی قوم بیگام آئے اٹھکے کرے ہو چھے قوم بیزو میلو دے قوم سے شہ دے پتہ نہ لگی چیزا ڈب ڈبے چاہو گا گولو خوپا گھڑی دوشی دا ڈب ڈبی والا زمان خپل مالک دے کا پردے چوک دے دیکھو گو رہے پاکستان کی چیز چوک ازگار شی لیڈر شی پدے بڑا بیری طرف تا یہ اتانے دار کچھ نو کرائے نہ ریٹیر شو پیر شو ماں تو گو رہے سشے شو پیر پیر جی تیرے سر تے سبز لیر جی پیر جی تیرے سر تے سبز لیر جی اور تیری شکل خنزیر پیر جی پیر ماما سنگا چل دے ویل اس میں پاد اغت سشے ہاٹ لین باندے اس میں ہاٹ لین باندے خدا سارا خبر ہو اس ہاٹ لین پی جنے ہارٹ لین سے تو ہوئی گرم لین ہارٹ لین اگر ڈائریک وارلس سسٹم چی ورطا ہوئی خیال برا دیکھو گو رہے داغم سے با سونا مریدان یو ماتوی دا متعلق با خیال کے مالی جی خدا دے خیر چی درام شو پا داغ از زانویشتو او دوائشت گولای دے مزغون آو واتی مالکہ گولائی خوبا نہیں ہے کہ اسمان تا رسیدی لیزے کہ جیدے پیر سیب دا مرائے نہ ہوا تھی لا سواد تا تلے ہوما ویلدل تا یو بزرگ دے رازی چور چورلو مالٹے مالٹے را وقتے ام خوڑی دیر سات پاس پیر سیب رہوا تو مونگی جی تا ہو دیر لیٹ رہوا تھی ویلی ما خدا سر خبری کولی دے حالات و متعلق سے خبری ما تو سو وستا مالک بیڑا دی غر کشا چی غر کدی دی مرگرو تمی پاسی خدایم بی خوب آسا دا داغم زرگونا موریدان پا دی روجا کی چی مون فیصلو کتا سو دا مون خزی لونا کنزی کنن کنزی اینا منوانے دی پیر اینا دی رن اے بیزگر مولا دی رن پلانے دیمڈے ما یوزلی دیر غصاشم کی سخانی تا جماعت ترا پسی رو خطاو کنزلی راتو ذرا پاسی دم پلوٹ سپیکر کی میوی ماوی چی دا ما تم کم کنزلیو کی دا دی
کنزل په بدل کې دغه کنزل تاسو ته دومره دی چې د څومره شمار د خدای په علم کې زئی کتا سوای چې بيديګر مولا په خزه دسه وکم نو تاسو په خزه دومره خرواچو مچ چې څومره د خدای په علم کې زه چې خدای سره مې دا وعده کړی دا خدای سره چې د پاکستان حکومت با حکومت ګوره زه ڈپٹی کمشنر تھا یا کمشنر تھا یا چیف سیکرٹری تھا یا ایس پی تھا یا ایس ایس پی تھا یا ڈی ایس پی تھا یا تانے دار تھا یا انسپیکٹر تھا حکومت زدی تھا نو دا انتظامیہ دا دا مشینری دا دا دار چالاس کی چراشی کار بکئی دیتا حکومت نو حکومت زویما وزیر تھا گورنر تھا وزیر اعظم تھا اور صدر تھا دیتا حکومت ویم سشیتا ویم وزیران دا زمون پہ خور کے ہو گورے کا نا سمرا خیستہ شکلو نہیں دی اللہ کلا کلا رکے ویما ایو خزے کچاوی چی بودا لدے ورکی اگر خدای امزول ہے میڑا را کی چی نیستی راشی پا خندا بے تیرا ہونا چی خیستہ سڑے میں خاون شنو کا تکلیف راشن نو دا غا پا حسن جمال بم وقت تیرون مونگ لخدا خیستا ہو کمران نرا کر دا چا پوزی چی تی دی دا چا غوک کوگ دے دا چا دا سترگی تنگی دی دا سی دا چا سر چی دے چیت تے او دے گورنل تاو گو رسے با تب اوے چی چا تی خانک لرے کرے خانو مونگ لادو خیستا ہو کمران خدای را کئی نا دا سی بد قسمت ہے یہی بیارم گھر دا بتا سلا ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کے دا ناصر خان سرار ساتھ ملاوی گی او دا دین علاوہ دا دینی تقارور کے سٹی بوم تا سلا دا دی دکان نا ترلا سکی دیشی یہ سڑے ہو آغا پہ یو کور کے یو خزا مینو اس خو مین تو بام شوے دے بس پا بازارونو کسو تراؤوا تو او پا خواب دیر شاز و نادرو نا چو کسی تا با غالک راغے نو تو خیم و خیب اوکرو نو آغا خزا باورتا راخ کارا شو آده کور سڑی پی پوی شو چی پوی شو پی نو دتا یوی چی که دلتا دی بیا تو خیه کرده اونو شل دزا با دی اولو اول دیر خدا وی یاری دو غریب لکه تاسو چی نن یاری دنی غنده چی وی یاری دو ناغا خزه اوی بیا بچه دالک تیره دن نو دسی غله غنده با تیر شو آخزه اوی چی ده زوراورو ده زورو بشی نن میں اشنا پو کسا غلے تیرے دنا کہنا جی قسم پو خدای دے چٹولا معاملہ دا سی دا دیکھو گوری منڈی پسین کی زمون موٹر نخطے و باجا ورد تتلی دمرا دمرا بو موٹر کی اننا و تیالکان ملارو ویلکا ٹیلاور کی لگا گوندی ویلی پیسے راک ٹیلاور کی پیسے راکا یو بودا ولارو ویل بجدگر مولا دے لکا ٹیلاور کی آغا لکان ورسل بی جگر مولا دی کور تا بوزا مولا دی پیسی رک آغا وکیل را سرنا سمال پیسی ورک کور دی وران شو بمبوڑی 500 روپے ورکی موٹر لیٹی لورک نو خبر دا پیسو دا اس کوا خراغ ہے زانو نبو گو رئی زانو نبو گو رئی پشنو چایو بم پرتوگیستے ہی گڑے گئی با پتور چایو با گڑے گئی او کلا چادر باندی روٹایو خوڑا نسیب بیاور پسی خزی بم رو باسی شناختی کارڈون خزل پیدا کری یو یو خزل لس لس مرونا یو یو خزل نیسی پو پولنگ سٹیشن من جیلی نا تیر کری جیلی نا ملیان سی تا سر آپاسی دا خدای امپار نکا سڑی توبز دا کئی چرت انسانان شید انسانانو بچی شید وی دا ملا پکی لاچا کری نو دا تپکی لاچا کری ملا پکی لاچا کرے نو دا تپکی لاچا کرے یعنی ستاخ کر دے زمانشتا
ستا لکای دا زمانشتا تا پسلور بولی گرزی زنیخ گرزم آخر تانا زما کم چا دی تانا زما سا کم دی کتنو پاکستان دا دی تیزنو کالجونو یونیورسٹو پاسے زد جناب محمد رسول اللہ دی یونیورسٹی پاسے کتنو پاکستان دا کسا ڈب ایف ایو بی اے پاسے زد ہندوستان دا دیوبند پاسے تاسو پوئی شوئی جی نو آغا کم خاصیت تے چھے تاکشتا و ماں کی نشتا تا خو ماتا ہوا ہے ہاں یو شہدے مولانا زاروی رحمت اللہ علیہ دے خدا غریب کے رحمت کی جی بس اڑے آغا باوے کہ مونگا و دوری کے سب فرق دے زمونگا بھی دوستر گی دو دوی بھی دوستر گی زمونگ بھی دو غگونا دو دوی بھی دو غگونا زمونگ بھی دو لاسونا دو دوی بھی دو لاسونا زمونگ بھی دو خپے دو دوی بھی دو خپے زمونگ بھی یو خزا دو دوی بھی یو خزا مونگو دی کی چا فرق تے ہاں یو فرق شتا کہ آغا تاسو تا معلوم نہ دے زمونگ خزی زمونگ دی او دو دوی خزی شاملات دی زمونگ خزی زمونگ دی او دا دوی خزی شاملات دا فرق شتا زمونگ خزی سپین بورکی پسرائی زمونگ خزو آوازم دا دروازی نبار پردے سڑے ناوری آواز راشیو گوری بجلگر ملا کرے ٹی وی دے مرا سی دے ٹی وی بد وجی ہم خلاص خبر راشی کہ زمان پا کور کے پا غلطان ٹی وی رانے نہ ہوتے مخ میں توڑ کے اور پا خر میں سور کے وی سی آر دے اور کرا نو چاہ کرے چی ٹی وی نہیں وی سی آر کار کئی نہ کئی کئی ماتا ہو گو رہے حکومت خوب دے ملک اڈوشتا نا اندغا منگکان بھئی او پدغا کسو کے بگرد یا بگاڑی گرد ہوئی او یا بچے دے پولس بمنی سی رہنی جی گاڑ والے میں تاغو ہم سر جانڈا پا گاڑی لگو لے وا لگو لے جی وا جی مرزو زور پسے کن زور چا جنڈین چا پزان کے منڈلی وی آگو پسی گرد ہی کنا دے الیکشن پا وقت کے خو در نمورم ای رئی خورم در نئی رئی قزم در نئی رئی خزا دی منڈی وی مور دی منڈی وی خزا دی منڈی وی تام لنگ دا ٹاک بڑوا جوڑی در کنا مولا سل رازی الیکشن پا وقت کے خو در مولا پا کلا چا کرے دے دا مولا دا سستا سو دا مور دویم میڑا دے ملا در تاغ وقت کی دا سڑی زوی نخ کاری او درامنڈا کی چی پولیس ملی چی خدای دی پولیس ایٹم بم کی چی پدی ملک رو گرزی گی او ٹول تبا گی سمکار کی خدای چی چا سرت سکی خقی خیر مارا تا خو خیر ماری تا خو پردو ملکونو نا خیر غواری تا خو دا کوچیانو رو رے لکا کوچے دے شپے پا کسو کی گردی چے مسلمانان پاکی لالا دے نامی خیر اس پاکستانیان وی مسلم امریکنیانو انگریزانو پاکستان لالا دے نامی خیر تو خو خیر ماری خیر غواری لگ امداد در باندے بندے پا ملکی دے سال جوڑ کرے دے تالا شرم نگر دیشی تپا ملکی دا خوشحالی نو مالی منکی غٹ مڑے اوشی کنا نو غٹ مولای جنازہ کئی او داغیو اللہ اکبر
تکبیر ہم پیڑی اور گاٹ ہوئی جکہ چھ سنبائی گاٹا پراتا دا کانا نو بیا چھ دعا کئی پا قبر نو دعا ہو کئی چھ اللہ پاک دلا اتار جنت ورکی خدای دی کور دی میردین جمعات کا چھ اتوار جنت دی دلال ورکن مون بکم خواد لی اور باقی جو تازو ہے جدا پاکستانیان ترزن قوم در ماستا سو تورم لی دلی دا کشمیر پا جنگ کے سن پین سٹ کے سن اکتر کے مالی دلی دی جی پی خور کے دارو دا پارا سڑے نخکارے سر میں کل کرے ہو چھ سر میں کل کرے ہو نو یہ سڑے ماتا ہوئی پا دے سر سادر واچھو مالوالی ویل پر کوئی جاز لا شیشہ ورکے